الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون وقال قائدنا الأعظم رسول الله
صلی اللہ علیہ وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم۔ حاضرین محترم، اتم تاریخ در ربیع الثانی سوار لسوا درې څلوېښتمه هجري ده۔ من تاسو د ذله ثوابه پدی علاقه دا اللہ پکور کی دا اللہ دا کتاب پا نسبت دا اللہ رب العالمین دا رضا پا غرض دا اللہ رب العالمین پا توفیق اور امداد اور پا فضل و کرم راجمعی۔ زمانہ مخ کی تاسو سره خبری علماء کرام وکړي، زه حقیر فقیر هم پدی موقع د قرآن او د سنت موافق د موقع مناسب پلب کشائے معمورم دعاو کے چدی بندہ ناچیز سرا د مولائی کائنات معیت خاصہ نصرت او امداد شامل حالو گرزی۔ پدی دنیا کی چسور انسانان جون تیرئی نو د هر چا څه دوستان وي څه دشمنان وي۔ دوستان خیر خواهان وی، ستا پا عزت، ستا پا گٹا، ستا پا کامیابے او ستا پا سعادت خواہشمند وی۔ دشمنان شر خواهان وی، ستا بیزتی غواړي، تاوان غواړي، خسران غواړي، نقصان غواړي۔ هوښیار سړی هغه وي چې د دوست دشمن وپېژني، دوست ته لاس د دوستۍ ورکي، دشمن ته نظر د دشمنۍ وکي، نو دے کامیاب وی، گٹو کی تاوان نہ بچ شی۔ چاچی دشمن تا نظر دا دوستے کڑے دے اور دوست نظر دا دشمنے کڑے دے، دے تاوانی وی پکند دا ہلاکت کی اغرزی گی، بیزت شی۔ منگا و تاسولم دا لازمی و ضروری دا چه مخبل دوست دشمنو پی جنو، خیر خواہ اور بدخواہ پی جنو، اور د عزت او د گٹی پلار باندی دوست للاس د دوستے ورکو، دشمن نزانو ساتو۔ ما د قرآن کریم نے استفسارو کا چه الہ العالمین
زمن دوستان سوک دی، خیر خواہان سوک دی، زمن دشمنان سوک دی، بدخواہان سوک دی. قرآن کریم اول جواب راکا اللہ ولی الذین آمنوا. ٹولونا ولنے خیر خواہ د مومنانو دوست ولی اللہ دے. خیر خواہی صدا قرآن فرمائی یخرجهم من الظلمات الى النور. اللہ خپل دوستان د تیارون روباسی رڼا د قرآن لا، رڼا د ایمان لا، رڼا د دین اسلام لا. بدخواهان سوک دی چی منگ دا دی رڼانا من محروم کول غواړي. نو سورہ اعراف کی داغی سرلخکر بیانی ابلیس چی قسمی کڑیو لأقعدن لهم صراطک المستقیم ثم لآتینهم من بین ایدیهم ومن خلفهم وعن ایمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اکثرهم شاکرین. لویا خزانہ د خیر چی قرآن کریمو دشمن شیطان ویلیو چی انسان بدی قرآن تا خزانی د خیر تا کامیابی او د سعادت او د عزت دی لاری تا نپریدم. ہر بعد ہر طرف بے استعمالوم ستا صراط مستقیم نیغی لاری نبے اڑوم. ستا شکر تبے نپریدم، ستا نعمت بپی نقمت گرزوم. استاد طرف نہ د محبت پیغامات، استاد غاڑی نہ د خیر کتاب، اغین بے زڑتوری کوما، داغین بے اڑوما، داغین بے غافل کوما. ولا تجد اکثرهم شاکرین. بیا تاسو ولوستل چې دا شیطانان دو قسم دي. یو انسانان دی نو دویم پیریان دی، من الجنة والناس. دا دوانا پدی خوارے لگیا دی چی مسلمانان دا قرآن نلری کی، دا دی عظیمی خزانین محروم کی، دا دین واری او زلطوری کی. نو دا دین پارا انسی شیطانانو، مشرکانو، پیرانو، بیدتیانو، مولیانو او بیدین لیڈرانو یو جال خور کرے دے، او وقت پا وقت چی آغا غلط ثابت شی نو بیا بلا لارا و بلا وسوسا و بل جال خور کی. پا خواب ایوی دی قرآن لمز ہے، دی دعا نمانی، دی خیرات نمانی، دی ذکر نمانی، دی درود نمانی، دی اولیاء نمانی، دی کرامتون نمانی. خبر چی سرگند شوا چی ہر سمانی خدا اللہ و دا اللہ دا رسول خلاف نمانی. ہر سمانی بدعات و بدعتیان نمانی. ہر سمانی اللہ و دا پیغمبر مخالفت نمانی. دیوی چی دعا پا طریقہ دا پیغمبر پاکو کہ صلی اللہ علیہ وسلم، خیرات دا شریعت سنت مطابقو کہ
ویلی ویلی اومانے خدای ورتمو آئے ذکر او درود پا طریقہ دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دا دو ڈلی پا مقابلہ دی پا دنیا کی یو رحمانی ڈلا حزب اللہ دویمہ شیطانی ڈلا حزب الشیطان دی دوانو یو جنگ جوڑ دے دا اللہ ڈلا اللہ پلا دا اللہ کتاب پلا دا اللہ دا پیغمبر تابدارے پلا دا اللہ دین پلا دا اللہ بندگان رابلی اور آخ کی دا شیطان ڈلے دا قرآن نلری کئی دین حقا دین اسلام نے لری کئی دا اللہ دا توحید و سنت دا نبی علیہ السلام نے لری کئی دا یو مقابلہ جوڑا دا زمنگ آمیان رونا کل سادگان شیوی منگ چاپسی روان شو دنیا کی دی پارٹی ٹاکلی دا چی دا خدا و دا بدا دا دین و ایمان کی نپوئی گی چی کم ڈلتا کتاب اللہ ترابلی ستا خیر غواڑی ستا عزت و سعادت و کامیابی دا دنیا و دا آخرت غواڑی او کم ڈلتا لشر پلا رابلی گمراہ پلا دا قرآن سنت خلاف پلا رابلی تا انصافو کا کنا اس چاچی دشمن ندے پی جندلے دوست دشمن ویلے دے خیر خواہ دا قرآن نوکر خیر خواہ حق پرس عالم خیر خواہ دا انبیاء وارث خیر خواہ دا اللہ دا رضا خواہشمند دا ووٹ نوٹ طلبگار نو شپا ورز بیدا چگی دا قرآن والی من نے روپے ندی غوختی من نے ووٹ ندی غوختے من نے دا زندہ باد نارا ندی غوختی خدا سوالی رات کڑے دے چی خپلی جولے ڈکی دا ملغلرو دا قرآن نا قلو کورونو تیاو سے ستاسو کورونا با ودانا و خاد و آباد شی تاسو ستاسو نسلونا با کامیاب شی تاسو با پسرات مستقیم جوان چھوڑو کئے او اللہ با دا خیر و دا رحم فیصلی رولی گی دغا اصل خیر خواہان دیتا نظر دا دشمنانو کا وی یر دا دیر متشددین دی او دا دیر بیکورڈ خلق دی دا دی ذہن دیر محدود دے دا قیانوسی سوچ لری دا ایسم نمانی نا دریماو نا دا جمیش پاو نا سلویختیو نا کلیزا ماوی زمان رورا ہر سمانم خود محمد الرسول اللہ خلاف نمانم ہر سمانم خدا اللہ دا قرآن مخالفت نمانم نور ہر سمانم ندی عوامو ناپویا خلقو دا غیب جال کی زان گیر کو دشمن تے دوست ہوئی چی دا زمان پیر سیب دے دا صاحبزادہ سیب دے دا سامع سیب دے دا زمان گا دیر لوی رہنما منسٹر سیب دے او چی کم دوستانو دا خرسری دا قرآن نو کرانو نو دیتے نظر دا دشمنیوں کو چی دی پسی مزمکاوئے دا دی درسون لمزے خوی اورز را روانا دا دنیا کی بم او پوقبا کی ہم دی خلقو تا دخپلی غلطے احساس بکی چاچی دوست دشمن ویلی دی او دشمن تے دوست ویلی دی دی بڑیر پخیمانی کلچی پخپل استرگو تاوان وینی قرآن د نور لسمی سپاری پا اول صفحہ
دا پخیمانتیا د دی ذکر کړي دا دنیا کی چی یو سړی په یو کار پخیمانی نو په خوله وی هاي هاي کاش کدا سی نوې شوی چې د دین زیات پخیمانی نو یقلب کفیه علی ما انفق لاسونه مروړي او چې د دین زیات پخیمانی نو په ځان را باندې کی حدیث کی راضی لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدعو الجاہلیہ دسی غم مکوئے چی اللہ نا شکری پکی راشی تاسو مخونه ٹکوئے گریبانونه شلوئے تاسو ځان نسنی او ویختان شکوئے او د جاہلیت ساندی وائے دا زما وفادار نه دی دا غدار دی دین آخوا پخیمانتیا چی بیا سڑے زان وجنی خودکشی کئی چی دیر ملامتی او دیر تنگی قیامت کی د دین زیادہ پخیمانتیا دا قرآن سوئی وَيَوْمَ يَعَزُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ یوم یاد کا غورز علماء پی پوئیگی یوم مفعول دے د فعل محذوفا اذکر یوم ویدا ورز د هیرولو ندا دا ورځ د هیرولو نه دا ډیره لویه ورځ ده سرنامه د قرآن کریم کی تا دا ورځ یاد کړې شوې ده مالک یوم الدین ہر منز کے په هر رکعت کې تا تدا یادولی شی زوتولی شی ستا پا دل و دماغ کی دا کینولی شی چی اولو یا روز دا جزا و سزا را روانا دا یولو یا روز دا فیصلو را روانا دا یولو یا روز د حساب کتاب را روانا دا غسمرا خطرناک دیا ایوہ الناسو او انسانانو اتقو ربکم ان زلزلت الساعت شیء عظیم یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شدید وید اللہ محبوبانو انسانانو اغا انسانانو چی اللہ ستاسو بشرافت و کرامت قسمنا بطور استشہاد کئی ستاسو پہ حسن جمال باندے قسمنا بطور استشہاد کی چرتا فرمائی لقد کرمنا بنی آدم چرتا فرمائی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم آغاد اللہ محبوبانو پالا گرانو انسانانو تاسو اللہ نو یری گئے اتقو ربکم خپل پروردگار پالنہار نو یری گئے خپل مالک و حاکم نو یری گئے
داغه د خبرو ناقدری مکوئے، داغه د قانون خلاف ورزی مکوئے، داغه مخالفت کی زندگی مکوئے۔ اتقوا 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 ربکم، ہاں دا اللہ نا یرا پسو معلومیگی، دا اللہ دا یری لارا کمزے ازدکیگی۔ نو قرآن وی ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، دا لاری خی متقیانو تا دا تقوی، دا اللہ نا دا یری، اللہ دا رضا، دا اللہ دا تابدارے، دا جنت و دا ہدایت لاری دا اللہ قرآن خیلی دی۔ ہدی للمتقین، بیاوی ہدی للناس، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، دا رمضان کی چی قرآن نازل شوے دے، زکا خود دی لوی شان گرزے دلے دے۔ اگا قرآن ہدی للناس وبینات من الہدا، دا ہدی للناس دے۔ اصل انسانان گورے متقیان دی، دا پرہیزگاران دی، دا اللہ تابعداران دی، دا رسول اللہ اطاعت گزاران دی، دا نور خو آسی کاغذی انسانان دی، اسی دا نوم انسانان دی، بیاتی دا نوم قرآن اخلی فمثلہ کمثل الکلب، بیاتی دا نوم اخلی کمثل الحمار، بیاتی دا نوم اللہ اخلی اولئک کالانعام بل هم اضل اولئک شر البریہ ان شر الدواب عند اللہ السم البکم الذین لا یعقلون۔ دا سید نوم انسانان دی، انسانان خود دغه انسانان دی چی اغا دا اللہ دا قانون پاسداران دی، دا اللہ دا فیصلو تابداران دی، دا اللہ دا حبیب اطاعت گزاران دی، محبان دی۔ خبر اگدیگی او خوریگی، بیا با پا مشکل راغنڈیگی، خستا توجہ ما تا بالکل یکسوے سر پکار دا، زواپسی کو ما خبر را ٹولو ما دا ورز دا ہیرولو ندا ولی ان زلزلت الساعت شیء عظیم، دا قیامت زلزلہ گوری دیر لوی شے دے، سوڑا خبر ندا، سمامولی خبر ندا، اے دمر لوی خطرناک شے دے۔ یوم ترونها تذہل کل مرضعت عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد۔ او خلقو فکر ہو کے تیارے ہو کے اڈیرہ بدترین ورځ ده، ډیره خطرناک ترین لویا عظیم ترین ورځ ده، داسې ورځ ده چې د ذرې ذرې محاسبه به کیږي۔ فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یرى ومن یعمل مثقال ذرة شرا یرى۔ داسې ورځ ده یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت، پے ورکون کی مور دخپل پیو د بچینا بغافلوی، دنیا کی چی بچے لگلوی شی کلا کلا مورتی غافل شی، پرید سب خوڑلی چرت بے خوڑلی، دا خود پیو معشوم دینو ددن غفلت نشی کے دی، ولی دے بس خوری چرت بخوری، دا خوصیل دمور پیس کی۔
دنیا کی چری مور د دی پیو د ماشوم نا غافل کیگی نا بے غور کیگی نا دے ماشوم چی لگ خلا آواز کڑی نہیں لگ آواز کڑے نہیں زر زر مور خپلی سینی سر خپل بچے را جوخ کی زر زر مور داغ بچی د خوراک بندوبستو کی زان یو ڈڑے تکی او معصوم لخوراک ورکی خو یوم ترونها دا خواغ ورز دا چی تبے وینی تزهل کل مرضعت عما ارضعت چی د پیو مور د پیو د بچی نبے غافل کڑی دا تمثیل دے مثال دے کہ یو مور پغی کی د پیو معشوم وی پا قیامت کی دا اڑ کے بچے با غرزئی دا بچے با د زان لری کی ہائے قربان د نبی علیہ السلام د زبان منظر نامہ دا سی حدیث کرا دی یو مور خپل بچی پسی میدان محشر کے بمنڈی وئی اور آواز بور تکیے زمازویا زما خو پتا ڈیر لحاظو ندی ڈیر احسانو ندی ڈیر حقو ندی ادرے گانن پدی سخت اور ازمالے یونی کی پکار دے زویا تا سرخو ماش پیرونی کڑی دی مالے یونی کی راکا دا زویب منڈی وئی اور پا منڈا منڈا ادریگی بنا پا منڈا منڈا خپلی مور لب جواب ورکی ابے خفا نشے زمدہ غازاب نیریگم چتتی یریگی مال خپلی نیکے راکا تا جہنم تلاڑا شا مالا نیکے راکا چیز جنتی شما نرخو مالا حاجت دے ضرورت دے زخستا دزل ٹکڑے ما دانی کے دے مال راکا خیر دے کتو پا عذاب دا اللہ کا کڑے گے خیر دے کتور دا جہنم تغرزے گے قرآن وی یوما یفر المرء من اخیہ و امیہ و ابیہ وصاحبته وبنيه یاد لرے بھئی یاد لرے آغورس چی تختیبا منڈی بوئی یو سڑے دخپل رورنا دخپل مورنا دخپل پلارنا خپلی بی بینا دخپل اولادنا لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی ہر چالا بیوتا سی حالت وی چی دبلنا بے بے پروا کڑے وی سوک دا چا پروا بنکئی سوک دا چا خیال بنساتی بس یو بئی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی دا پغم دا امت کی پا میدان دا محشر کی بمنڈی وی آغا دیر آغیا نصر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی اید اللہ حبیب قیامت کی چی دمرا لوی لوی میدان کی دمرا دیر مخلوق بئی منگ با تاسو پسی چرت گرزو تاسو بچرت مومو ستاسو سر ملاقات بچرت کو ولی زمانگا خستاسو سر مینا دا الفت دے مودت دے رافت دے محبت دے منچی دنیا کی لکسات تاسو نوینو منگنا قلارو بیچے نیو میدان محشر کی بتاسو پسی چرت گرزو امام الانبیاء فرمائی اے زمانس او انس یو زین دے چیز در تو خیمہ چی دی زیت زان رو رسوا زخو پا میدان دا محشر کی دا امت پا غم کی منڈی بواما کلچی سختی دا محشر زیادی شی زمان
زما امت پریشان شي نو زد الله د عرش لاندې بسجده لګوما الله تب فریاد کوم زما الله نن د محشر د سختو د لاسا زما امت پریشان دی الله حساب کتاب شروع کا کله چې امتیانو حساب کتاب شروع شي میزان لب منډه کما اے الله زما د دې امت د ایمان د نیکو تلاس پکیږي اے الله ته رحم وکا اے الله ته کرم وکا د ګناهونو وبخا چې د نیکه درنی شي کله چې د پولیس رات نه پوری وزي نو زب پولیس رات لمنډه کما امتیانو لبغي ګور کوما او پولیس رات نه به پوری باسما کله زما امتیان تگی شي زب حوض کوثر لمنډه کما اور د حوض کوثر نه بجامونه را ډکوما په خپل امتیانو بیسکوما یو ځای خوب نه یو مقام خوب نه چې زبال ته قلاري ولاړې ما اور تب ما سرالت ملاقاتو کې نه د خپل امتیانو په غم کې میدان د معاشر کې بمنډي واما کله د الله د عرش لاندې بسجده لګوما کله میزان لب ورزما کله پولیس رات لب ورزما کله حوض کوثر لب ورزما زخوبا داسی د امت په غم کې منډي واما غورس چې پلار به تختی د بچینا غورس چې مور به تختی د بچینا محمد رسول الله بگرزی امتی پسی ہر سوک بتختی خواہ و سوک بگرزی اللہ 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 داسی سوک دی داسی مینا داسی رشتہ کم زیادہ نبی علیہ السلام فرمائی لیو انا لکم مثل الوالدی زستاسو د پاره د پلار غوندې خیر خوایم ماوی پلار خوب تختی ابا یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیه پلار بارمان کوي چې مجرمی چې بچه جهنم ته ورزوم ز بچم سوره معارج رسول اللہ فرمائی انا لکم مثل الوالدی زستاسو د پارا پلار غوندی خیر خواهی ماوی پلار خوب تختی قرآن وی ترشتیا ہوئے ما کان محمد محمد ابا احد من رجالکم واقعی چې د پلار رشتہ د پلار محبت کم دے په مقابله د محبت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم واقعی دا خبره خو ریختینی دا او حق دا چې پلاران د ډیر لوی شان حقداران دی د ادب حقداران دی لیکن پلاران د محمد رسول الله د پیزار نزار او قربان شاه صلی الله علیه وسلم پلار ستوی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حقیقی پلار صلبی پلار تاسو پسڑو کے دے چاولے پلار خوبا اولاد جہنم تغرزول ورمانی وی یود المجرم لو یفتدی من عذابی یومئذ ببنیه دا ابا لفظ نبی علیہ السلام دا پارا دیر وڑو کے اخکارشا پلار ستوی ولیکن رسول اللہ
محمد خو رسول اللہ دے پلاران تزار او قربان شاہ د پلار بس رشتہ وی د پلار بس محبت وی د پلار بس خیر خواہی وی ہاں جی کما خیر خواہی چی د محمد الرسول اللہ دا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم ما کان محمد ابا احد من رجالکم ابا ندے بابا ندے حقیقی پلار ندے پلار خو ډیر معمولی وی پلار خود رسول اللہ مخ کی اس حیثیت نلری آغا پلارو چی ابو عبیدت ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ در رسول اللہ پا مینہ کے خپل پلار پا سٹ تورا کے خودا صلی اللہ علیہ وسلم پلار ستوئی ولیکن رسول اللہ اخو رسول دا اللہ دے بی سنگ دے وخاتم النبین اس با قیامت رازی خود محمد غندی خیر خواب رانشی اس با قیامت رازی دا محمد رسول اللہ غندی مینا کون کے برانشی داسی وفا والا رشتی پالن کے برانشی امام الانبیاء کور لراغے زمنستا سمورا بے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ادری دلا اور نبی علیہ السلام تے درخواستو کا اے دا اللہ حبیب نن خزماد پارا دعاو غاڑا نن خزماد پارا دعاو غاڑا نبی علیہ السلام خپل اللہ سنا پور تکڑل پا درد اللہ کے اوہو شیخ القران علیہ الغفران دا پنڈے بوی اگر اللہ کی شان کو جاننا چاہتے ہو تو محمد الرسول اللہ کو سجدے کے حال میں دیکھ لو زمان اللہ سورہ لوئی دے زمان اللہ سورہ لوئی دے چی محمد الرسول اللہ خپل سر مبارک ورطا پزمکے خودے دے زمان اللہ سمر لوی دے چی محمد رسول اللہ ورطلا سننی ولی دی اغا سور لوی داتا دے چی داغد در منگتا محمد رسول اللہ دے صلی اللہ علیہ وسلم اغا سور لوی داتا دے چی داغد در منگتا محمد رسول اللہ دے لا سنی ولا اور دعا شروع شوا اللہم اغفر لی عائشہ ما قدمت من ذنبها وما تأخرت وما اعلنت وما اسرت اے زمان اللہ زمائشیتا بخنو کا زمان اللہ زمائشیتا معافیو کا ٹول گناہونا ٹول پٹول ورطا معاف کا واڑا لوی نوی زاڑا پٹخ کارا ہر سو بخلا زمائشی لبخنو کا حدیث کے رادی زمان مورا بے عائشہ صدیقہ پخنداشوا اور داسی خاندی چید خاندان تشیونی ول اور بیام خاندی نورا پریوتلا بیام خاندینو پا غولی کے لوٹ پا لوٹ شوا یو غاڑی لا بلی غاڑی لا اوڑی راوڑی تشینی ولی دیو خاندی پا خورو خڑا پڑا شوا ام المومنین دی حال باندی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبسم فرمائلو اور وی اے عائشینن خودی را خوشالے دمرا ولی خوشالے صلح خوشالے عائشہ فرمائی دا اللہ حبیب زکا خوشالے ما اولی با خوشالنے ما
چی دمرا عظیمی ہستے دلوی ذات نظما دا پارا لوی دعا غختلا تاسو داسی لوی دعا غختلا چی اللہ زما عیشیتا کاملا مکملا بخنو کا بس پدی خوشالے کہ اس صبرے گمنا پدی خوشالے زمڑے گمنا زویم چی بس دق سیدی خندی گما دق سیدی پخورو کرغڑی گما رسول اللہ مسکیش و فرمائی اے عائشی اللہ پس اللہ اس کے دبیا اور اے عائشی ننچی پدی دعا تا دمر خوشالے نوورا زما حمیری زما محبوبی زما حبیبی زما عائشی وورا روزانا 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 سو کرتا دخپل امت د گناہگارو د پارا اللہ نا دک دعا غوارما زما اللہ زما د امت گناہگار خطاکار سیاہکار بدکار معاف کا اللہ وی بخادا سے خیر خواب کم زیراوڑی پلار دورا مینا کولی شی دمور دورا محبت کی دیشی ما کانا محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبيين يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت اغلو یا ورځ چې مور د پيو د بچینا غافل بشي وتضع كل ذات حمل حملها کده یوی زنانا پخیٹا حملی ندیرنا حیبتنا اسقاط حمل بوشی حمل بزایشی وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَا اور تبوینی دا طول خلق بدحال و بحالا لکا پنشکی دی وَمَا هُمْ بِسُكَارَا دی بس نشنی کڑی نشکی بنی بحالا و بدحالا بددی وجی نئی وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيد گورے دا اللہ عذاب بڑیر سخت وی دا اللہ قہر بڑیر سخت وی سختی دا جہنم بڑیر زیادت وی حیبت دا محشر بڑیر زیادت وی جلال دا اللہ دا در بڑیر زیادت وی روب دا اللہ پا در کی دا پیشے بڑیر زیادت وی آگی دا وجینا دا طول خلق بی حالا بدحالا پشاند سکارا پشاند نشیانو بی خماہم بی سکارا ولیکن عذاب اللہ شدید دا رزد ہیر ولودا یوما اے اذکر یوما یاد ساتا دا ورز گوری دہی رولو ندا کم ورز دا یعز الظالم علی یدیہ چکونا بلگئی ظالم پخپلو لاسونو باندی کاش چی دا مشین وے او دا گڑے ولاڑا وے سوے دا خو خبر دا یوم وکنا اس خبر دا یعزو دا چک لگول ولی لگول سنگ لگول دا فرط ندامت دے انتہا دا پخیمانتیا دا زان نبغوخی راشو کئی پخپل بزان وینی کئی ملامت بئی اے چادالی کلی دی خودکوشی با کئی زان دا وجلو کوشش بکی اب تو تنگ آ کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے
اوس خو د هر غم نه ازادي په مرګ کې ګڼلی کیږي. نو اسے راشي مولوی صاحب دعا وکا الله دې په بابا دا سخت آسانه کی. چی معنا دار ده ته پوهېږې په پارسی کې درته وایم. دعا وکړه چې په دې بابا زمونږ دا سخت الله آسانه کی. څه معنا ده؟ خدای دې مړ کی. داسې وایي که سخت ډیرہ دا. اب تو تنگ آ کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. دنیا کی چی سخت ڈیری شی یو لاروی مرگ خدے دینا مرگ خدے. بی بی مریم باندے سخت رالا بی خاوند ورلا اللہ جولے پاکی ساکی مریم لڈا ککڑا وی اللہ چی دی ورزی نمخ کی مڑوے نسیم منسیاوی. اس خداوی خلق کر اس سوئی چی مڑوے دا رزمی نویلی دلے نسیم منسیاوی. اے یعز الظالم علی یدیه زان نبا وخیرا شوکی زان با وجنی زان با ہاں جی جا ظالم سوک دے. ظالم کس نو آکھ دین؟ ظالم چاہتا ہوئی نو بیا گو رہے قرآن تکی رہے وی شابسی دعا ہو کہ یا اللہ من پا قرآن پویا کی. سورہ اعراف نہم نمبر آیت کلاو کم. من خفت موازینه فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ. اغا بد قسمتا بد نصیبا نامرادا شقی چراغا دتلو نیکو تلیس پکشوی. خفت موازینه فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ. دا آغا خلق دی چلی خسارہ و تاوان نقصان کیا چولی اخپل زانونا. داد ستاوانو بما کانو بی آیاتینا یظلمون. ددی وجینا چی زمن دا آیتنو سرب ظلم کاؤ. ٹول ٹول عمر پا درشل کی قرآن پا غٹو کی غٹا شوی دڑو تپروت ظلم نو وائے کنا حق خو وائے کنا ظلمو کنو. اے دا ادیرہ کی دا ملیانو پا دائرہ کی یو بلتا دا قرآن دیکا کی دل ظلم نو. دا سارو دا لکے سرا دا قرآنی آیاتو لکلی شوی تاویزونا تڑل ظلم نو. دا ناوی نبا تپوس نکی دا چیو دس شتا کا نشتا غیق کی ورل قرآن خودل ظلم نو. دیر ظلم کی دا اللہ دا قرآن سرا دا ظالمان یعز الظالم علی یدیه. ساری زندگی گزر گئی عمر تیر شا جوندغ سے تیر شا طول عمر کی قرآن دا منلو داوی ہموی. قرآن لارے منزل من اللہ حق کتاب من لے دے لیکن چرتا کلاو کڑے نہ دے چرتا پرانستلے نہ دے چرتا دے ازدکڑے ارمان نہ دے کڑے چرتا دے خدمت تمنا نہ دا کڑے چرتا دا عمل شوق پزڑکے نہ دے پورتا شوے دا ظلم نو. یعز الظالم علی یدیه چکونا بلگئی ظالم پخپلو لا سنو باندی زان بخپلا دا وجلو کوشش کئی. اور قولا دخو عملا ندامتو کر قولا اظہار ندامت پدی الفاظو بکی یا لیتنی اتخذتو مع الرسول سبیلا. ہائے کاش کمانی ولے دا اللہ دا رسول سر اللہ رد تابدارے دا رسول اللہ لارا مخپلا کڑے وے دا رسول اللہ لارا کما لارا دا قل حاضی سبیلی ادعو الاللہ
علی بصیرت انا ومن اتبعنی. نبی علیہ السلام تعالیٰ فرمائی تو آیا سورہ یوسف یوسل اتم نمبر آیت تو آیا حاضی سبیلی دا زما لارا دا. سورہ انعام یوسل شپگشتم نمبر آیت وہذا صراطی مستقیما دا زما نیغ لارا دا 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 رسول اللہ لارا دا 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 اللہ لارا دا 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 جنت لارا دا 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 عزت لارا دا دا قید ہدایت و دا سعادت لارا دا. حاضی سبیلی یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. ہائے ارمان کاش کاش کما فلان مرگرے نوے نیولے فلانن نم ناخلی فلانن دا ہر زمانے دا ہر علاقے دا ہر جامع فلانن چلار دا قرآن کی خلق تولاڑو بس دا فلانن کہ پیر سیب دے نو فلانن کہ مولی سیب دے قرآن لمزے دے لشپال لسلمون پکار دینو دا فلانن دے. ہاں جی کہ لیڈر سیب دے پری دے دا پنچ پیریان دی لس پیریان دی وہابیان دی فلانیان دی. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا کاش کما آغا دوست نوے نیولے زکا آغا دشمنو ماورتا نظر دا دوستے کڑے ہو دشمنو ماورتا لاس دا دوستے ور کڑے ہو. یاد شاول ٹکے دشمن تا دوست ویلے ہو ارمان ارمان یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا دشمنو خماور للاس دا دوستے ورکڑو ننی دا حلاکت کندی تو ورزولم ولی لقد ازلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وکان الشیطان للانسان خذولا. دی دشمن پا جامع دا دوستے کی زو دا اللہ دا کتابنا دا اللہ دا یادنا دا اللہ دا قرآننا چی اللہ پی یادی دا ذکر قرآن دے. لقد ازلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی اور ددی سر لخ کر شیطان للانسانی خذولا انسان لخو شرمون کے دے دا دوست دے کہ دشمن دے دوست سوک دے. قال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا. اللہ زما پروردگارا زما ربا زد دی خیر خواہما زما دی سر دیر میناوا ما لمحہ بلمحہ دی خیر لٹولے دے تانا دی خیر غوختے دے. خدا ظالمان ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا زما دی قوم قرآن زان نبیل کڑیو نیولیو دا قرآن خو مہجورا پری خو دیو دیتی لریشو نیولیو مانا داوی دا منلو دا قرآنی کولی لیکن قرآن تنکی ناستلا قرآنی نیز دا کاؤ پا قرآنی عمل نکاؤ مہجورا. شابس اون پی جندہ دوست دشمن
خیر خواہ بد خواہ ہم پی جند اس خو بنا دوکا کی گئے قرآن نا خو بنا جدا کی گئے دا نبی علیہ السلام دا تابدارین خو بمخ ناڑوائے کنا اس خو پی جند کنا آغا دوست آغا خیر خواہ چی دا اللہ نباد داغا دا خیر خواہ مثال نشتا ماوی عباستوی ما سوی عباستوی ما کان محمد ابا احد من رجالکم دیوی دا قرآن چی اللہ نازلونو دا عبداللہ پا یتیمی نازلو اوچت سپک کتل نخپل سپک شول دا زمان مولیان ندی دا زمان سابقان صاحبزادگان دا زمان قاضیان زمان مفتیان دا زمان دمگری تاویزگری دین فروشا دا مدرسو لوی محتمیمان بس دا دین ٹیکاداران یوازی پنچپیریان دی دا قرآن دیل ورزی دا اعتراضی پا نبی علیہ السلام کرد طائف کی پا مکہ کی لوی خلق شتا سرداران چودریان نوابان بزنس مینان جاگیرداران نصب داران عہدے داران حسن داران لوی خلق شہرتی آفتہ خلق شتا چی اللہ قرآن ورکون دا عبداللہ یتیم لے ورکون اعتراض پر رسول اللہ دے جوابی اللہ پخپل کی قالو لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم دا بے انصافا دا زدیان دا حاسدین دا متعصبین وی لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم ولین نازلی گی دا قرآن پیو لوی سڑی باندے ددی دو کلونا پیو عظیم سڑی باندے جواب راغی اہم یقسمون رحمت ربکا آیا دا خلق تقسیمون کی دی استاد رب دا رحمت قرآن خو رحمت دے قرآن خو رحمت دے خلاف دا قرآن کی زحمت دے قرآن خو رحمت دے آیا دا اللہ دا رحمتنو دے ویش واک داران دی نا دا خود اللہ مرضیوا چی دا عربو دا مکی یتیم دا عبداللہ اوچت کا اور دا قرآن دا پارا منتخب کو دا زما دا اللہ فیصلوا چی پا دی علاقہ کی دا دمر مولیانو دمر لوی پٹکو والا واللہ پچپیر کلی کے یو مرد درویش دا زمیدار کورانے نروچت کا اور اغلے پلاس کی خپل کتاب ورکا دی علاقو تیوازینا دنیا تا دا اللہ پیغام غورسو اہم یقسمون رحمت ربکا آیا دا دی اختیار دے دا خود اللہ فیصلی دی چی اللہ دا دنیا طولو نلوی درس قرآن اغا پنچپیر دار القرآن کیو گرزو آغا کورن او آغا نسل نا اللہ دا قرآن دا خدمت عظیم کار واغستا دا آغا فرزن با سعادت اللہ دا آغا عمر قرآن دا پارا قبول کا کوری دا قرآن دا پارا قبول کا حاجی دا آغا صلاحیتنا دا قرآن دا پارا قبول کرلا دا آغا کور والا دا قرآن دا خدمت دا پارا قبول کرلا اغم دا قرآن لکلو کی ناستوی دا قرآن تفسیر لکی دا قرآن خلاصی لکی دا قرآن اصول لکی
کله پښتو کې کله اردو کې لیکي دا خو زما ستا نه دا زما د الله فیصله ده زما د الله خوښه ده جنگ کوئ نو الله سره وکئ دا انتخاب خداوندی دی اهم یقسمون رحمت ربک آیا دی ویشن کی دی رحمت در ربستا در رب در رحمت در ویش واقداران خودی ندی واقدار زما اللہ دے مختار داغ مرضی دا چی چا ناخلی دا عظیم کار دا خدا غ مرضی دا کار چا ناخلی دا عظیم کار ستا زما لوی لوی نمونو تا آغا محتاج ندے لوی لوی ادارو تا محتاج ندے لوی شہرتنو تا محتاج ندے لوی سندنو تا محتاج ندے اهم یقسمون رحمت ربکا نا بینا نحن قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیات الدنیا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات میرے اللہ کی مرضی ہے اللہ اللہ دا زما در رب خواخا دا مرکز دا تحریک دا رجوع القران او دا انقلاب قرآن ستاسو دا ثوابه وڑک کے غندی کلے پنچ پیر گرزی دا ستا زما خونا دا اللہ خواخا دا چی دا ویش دا معیشت آغا کڑے دے چالا دیر مال چالا لگ مال آغا ور کڑے دے چالا فراخ رزق چالا تنگ رزق آغا ور کڑے دے دا فیصلیم دا آغا دی دا مرزیم دا اللہ دا دا بل چانا دا لیتخذ بعضهم بعضا سخریا دا بازی دا بازو سر مسخریو کی اے دا دنیا پا معاملاتو کی مالدار دا غریب سر ملنڈی کئی خکی کا بد کئی بد کئی چی پا دین و پا قرآن و پا توحید و سنت چا پسی ملنڈی کون کی ملنڈی کئی دا خوب دیر بد کئی بیا دا خوب دیر بد کئی نن چی دا ملنڈی کی گی دا اعتراضون الزامون جوڑی گی صرف ددی وجینا چی من پرانستے دے کتاب اللہ شاہ ازدک ہے من پرانستے دے کتاب اللہ پا من شاہ دا اللہ دا بلچا خوخانا دا من دا اللہ خوخی کو پرانستے دے کتاب اللہ دوڑی تیو سنڈلی غوٹی کولاو کڑی مسلمان لدعوت ورکو قرازہ قرآن کولاو ککینا منگ سے جرم کڑے دے چی دا ملنڈی منگ پسی کی گی پرانستے دے کتاب اللہ پا منشا دا اللہ دا پارا دا رضا دا اللہ پا نحج دا رسول اللہ دا پارا دا خیر دا عباد اللہ نن زمان دا جرم گرزی دے سمکڑی دی انزکارا پرانستے دے کتاب اللہ پا منشا دا اللہ دا پارا دا رضا دا اللہ پا نحج دا محمد رسول اللہ دا پارا دا اصلاح دا عباد اللہ زکا منگ تا پنچ پیریان ہوئی منگ دا گناہ کو دا جرم کو کنا زکا منگ پسی ملنڈی کی زکا منگ پسی خندا کی دا وجہ دا بل جرم نہ دے وی دعا نہ منی ننو دنیا اولی دلچی منی کا نہ منی وی خیرات نہ منی نور زینو کی زمان نا خوالیو باسی نورستو راتا ڈوڑے کی دی مولی سے خومنگ لدہ تقریر نمخ کی خیرات راک خیستہ خیرات راک نیمانی نو چی نیمانی ولی کے تاسو ټول د سپے انتظار ناسی نا وقت نہ دے کورونو تا نزے لار شیکانا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین نا اس بدعا کی گی ولی دا قرآن پا ختم دعاگانی قبلی گی نو چی نیمانے ولی کوئے زیو دا شیلار شیکور دا چی نیمانے ستا ناسی تقریر خخلاش شد نا ہر سمنو اللہ دا اللہ دا پیغمبر خلاف نمنو لیتخذ بعضهم بعضا سخریا ورحمت ربک خیر مما یجمعون مبارک شا چا پٹے او گٹا چا بچے او گٹا چا کٹے او گٹا
چا اٹھے ہو گٹلا خیال دے رہے دیرا گٹے اکڑا دا بچے دے دا پٹے دے دا اٹھے دے دا کٹے دے تا قرآن ہو گٹ وہ ہے الحمدللہ تا اللہ خپل کتاب تکینا ولی ستا بچی قرآن ہوئی ستا پا جماعت کی دا قرآن درس دے نن دا قرآن ختم دے رحمت ربک خیر مما یجمعون ستا دا گٹی غندی چا گٹا کڑی دا ستا دا گٹی غندی چا گٹا کڑی دا خیر مما یجمعون مبارک شد مبارک بادے وڑی اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم اللهم قونا في رزاك وخذ إلى الخير بناسيتنا واجعل الإسلام منتهى رجائنا لا إله إلا أنت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك لا إله إلا أنت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا أنت سبحانك أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين لا إله إلا أنت الحنان أنت المنان أنت الكريم يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا أحكم الحاكمين يا أكرم الأكرمين يا أحسن الخالقين يا فاتر السماوات والأرض يا عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اے دا اسمانوں زمکو پیدا کون کیا اللہ دا نظام کائنات چلون کیا اللہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن نازلون کیا اللہ ستا دا رضا پا تلاش کے ستا دا قرآن پا نسبت ستا پا دی کور کی زمانگا را جمع کون کیا اللہ دا ٹولی فیصلی ستا دی منگھے چاو نیستیو اللہ یو فیصلہ در نبل غوارو پا سوالو پا مینتو پا زارے و فریاد غوارو اللہ منگ معاف کا ستا قرآن لوی دے منگ دیر واڑیو اللہ دا دی حق نشو ادا کولی اللہ ننگڑتیا دا منگ معاف کا زمانگ دا گناہونو دا وجینا خفشوے اللہ خوشحال شا یا اللہ بخنو کا منگ دا خبلو کورونو نستا کورتا و گناہونو ککڑ رالو و یا آواز مواوری دا چی قرآن ختم دے ستا حبیب ویلی دی منگ منلی دی دا قرآن پا ختم دعاگانی قبلی گی یا اللہ منگ معاف کا اللہ منگ معاف کا اے رب منگ معاف کا منگ پیر ایو زکا چی گناہگاریو
خو نا امید نیو زکه چې ایماندار یو. ستا قرآن منگ لسہارا را کئی، دا ستا بیان دے زمن پی ایمان دے. یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا. اے معاف کا ان کی یا ربا منگ معاف کا پا توبہ خوشحال دن کی یا اللہ زمان توبہ قبول کا. منگ دا دنیا والو ورون و درون و عدالتون لی دلی دی مجرم دا چامخیتا ندامتن اقرار جرموں کی خلق وی مانلا پخیمانا دے ملامت دے اسے پرے دے اسے معاف کئے. اللہ منو ملامتم یو اللہ معاف کا. بندگان ستایو خو عاجزان یو، ستاد دشمن شیطان پا جال کے انخلو. یا اللہ بیام تا تا ملامت یو زکا چی ستاد حبیب امتیان یو. یا اللہ منگ معاف کا. اللہ منگ دا دنیا والو ورون و درون لی دلی دی داسی جرگا دا چاپا ورود ریگی تشلاسی نو واپس کئی. رب استاد در غندی در بلا دا چائی، استاد در نا غیر بل در دا غختی دا پارا نمانو او نلرو. تا تستاد در دا لوئے واسطا دا خدای دا لوئے لوئے صفتونو دا اسماء حسنو واسطا اللہ پا من خیر ماران و رحمے گا، اللہ پا من عاجزان و رحمے گا، رب پا طول مسلمانان و رحمے گا. یا اللہ دا بخنی فیصلے رولے گا. اے الہ العالمین پا دی جرگہ کی عالمان دی، دا قرآن نوکران دی، دا دین اسلام خادمان دی، دا خستا ولیان دی، اللہ دا دا انبیاء وارثان دی. تشلاسی مو واپس کوا. اللہ دا طالبان دی فی سبیل اللہ پتا گران دی. رب تشلاسی مو واپس کوا. اللہ دا ټول ستاد حبیب امتیان دی، سزوانان دی، کبوڈاگان دی، کماشومان دی. تو گرستا حبیب ویلی دی منگ منلی دی تالا دا سپینو ڈکو نا حیا رازی. اللہ دا دی سپین گیرو دی لاسونو تو گورا. اللہ دا معشومانو دی وڑو وڑو چاچو تو گورا. اللہ و رحمی گا حاجتو نا پورا کا، مشکلات حل کا. اللہ بیماران لشفا را کا، بے اولاد اولا اولاد نیکان را کا.